السلام علیکم. نننی زمونږ ټاپک دی ګیشیس ایکسچینج ان پلانټس. دا دویم لیکچر دی زمونږ د ګیشیس ایکسچینج چپټر. نو په پلانټس کې ګیشیس ایکسچینج څنګه کیږي؟ ګیشیس ایکسچینج څه ته وایي؟ ګیشیس ایکسچینج په زول ټاپک کې مونږ ووایي چې کله اکسیجن او کاربن ډای اکساید د ارګینزم او د انوایرمنټ منځ کې ایکسچینج کیږي د ډیفیوژن پروسس په ذریعه باندې، دې ته وایي ګیشیس ایکسچینج. نو اوس په بوټي کې دا څنګه کیږي؟ ډیورینګ د ډے ټایم all plant cell are carrying out respiration. د ورځې چې دی ټول پلانټ سیل چې دی هغه ریسپایریشن کوي. د گرین پارټس لیوز اف پلانټس آر آلسو کیرینګ آؤٹ فوټوسینتھیسس. او په دې ورځې په ټایم کې رڼا یې که نه، نو دې کې هم ریسپایریشن کیږي او هم فوټوسینتھیسس. ریسپایریشن خو هم ضروري دی، څونه لیوینګ ارګینزم دی هغه به 24 هاور ریسپایریشن کوي. خو بوټی چې دی صرف د رڼا په ټایم کې، د ورځې په ټایم کې خپل فوټوسینتھیسس کوي. فار فوټوسینتھیسس د لیوز یوز carbon dioxide which is produced during respiration. او بوټی چې دی فوټوسینتھیسس کې فار فوټوسینتھیسس د لیوز یوز کاربن ډای اکساید which is produced during respiration. بوټی چې کوم ریسپایریشن کوي نو په ریسپایریشن کې څه کیږي؟ کاربن ډای اکساید پروډیوس کیږي که نه، نو هغه کاربن ډای اکساید چې دی بوټی بیا خپل فوټوسینتھیسس دپاره استعمالوي، کوم چې په ریسپایریشن کې د هغې نه ریلیز شي. They also take carbon dioxide from the environment او د environment نه هم کاربن ډای اکساید اخلي. نو کاربن ډای اکساید بوټي ته د دوو ځایونو میلاویږي، یو چې دی کې خپل کوم ریسپایریشن روان دی هغې نه میلاو شو، بل د environment نه. فار ریسپایریشن leaves use oxygen which is produced during photosynthesis. د ریسپایریشن دپاره کم اکسیجن دی یوز کوي کم چې د فوټوسینتھیسس کې جوړ شي. نو فوټوسینتھیسس بوټي کې روان دی که نه، نو بوټی به اکسیجن پای کې پروډیوس کوي، نو هغه اکسیجن چې دی هغه دی خپل ریسپایریشن دپاره والي. نو بوټي کې زیات کار هم دنده، مطلب فوټوسینتھیسس او ریسپایریشن دا چې دی یو بل له سپورټ ورکوي. فوټوسینتھیسس ریسپایریشن کیږي نو هلته کاربن ډای اکساید پروډیوس کیږي، هغه ورکي فوټوسینتھیسس لا چې ته فوټوسینتھیسس پې خپل وکړه. فوټوسینتھیسس پروسس وشي، اکسیجن جوړ کړي، هغه اکسیجن ورکړي چې ته خپل ریسپایریشن پې وکړه. خو څه اکسیجن چې دی دا د انوایرمنټ نه هم اخلي، څه کاربن ډای اکساید د انوایرمنټ نه هم اخلي. نو اوس دا اکسیجن او دا کاربن ډای اکساید د انوایرمنټ نه څنګه اخلي؟ مین څیز به اوس موږ دې کې دا زده کوو. During respiration, they release carbon dioxide which is used for photosynthesis. So during daytime, leaves are taking carbon dioxide from the environment and releasing oxygen in it. اوس په ریسپایریشن کې څه کیږي؟ دا ریلیز کوي کاربن ډای اکساید. نو ریسپایریشن کې کاربن ډای اکساید ریلیز کیږي، هغه به د فوټوسینتھیسس دپاره استعمال شي. خو بیا په ورځې په ټایم کې لیوز آر ټیکنګ کاربن ډای اکساید فرام د انوایرمنټ. لیوز چې دي کاربن ډای اکساید د کوم ځای نه اخلي؟ د انوایرمنټ نه، او ریلیز کوي څه شی؟ اکسیجن. نو د ورځې په ټایم کې دا بوټی لګي زیات کاربن ډای اکساید د انوایرمنټ نه اخلي، هغه ریسپایریشن والا کاربن ډای اکساید خو وي، خو څه زیات کاربن ډای اکساید چېرته نه اخلي؟ د انوایرمنټ نه. او چې کوم فوټوسینتھیسس روان دی پای کې خو اکسیجن ډېر زیات پروډیوس کیږي که نه، نو څه اکسیجن دی خپل ریسپایریشن کې استعمال کړي، څه اکسیجن چې دی د لیوز په ذریعه باندې بهر انوایرمنټ ته ورکړي، نو هغه بیا موږ استعمالو. ډیورینګ د نایټ all cells are carrying respiration while there is no photosynthesis. د شپې په ټایم کې صرف بیا صحیح ریسپایریشن وي، فوټوسینتھیسس نه وي، ځکه چې د شپې خو بیا نور رڼا نه وي که نه. So the cell get oxygen from the environment and release carbon dioxide. نو د شپې اوس فوټوسینتھیسس نشته، نو که اکسیجن خو به نه پروډیوس کیږي بوټي کې کندنده، نو دا بوټی به څه کوي؟ دی به د بهر انوایرمنټ نه اکسیجن اخلي او کاربن ډای اکساید به انوایرمنټ ته ورکوي، ځکه چې فوټوسینتھیسس نشته نو کاربن ډای اکساید باندې دا څه کوي؟ خو دا به انوایرمنټ ته ورکوي. نو د شپې بیا خلک ځکه وایي چې د ونې لاندې مه سموئ، بوټی چې دی دا په خپله ریسپایریشن کوي، نو دا به ستا هغه اکسیجن هم ځان ته راکاږي. خو چې کوم کاربن ډای اکساید دی هغه خو دغې سیوا شو، ځکه چې کاربن ډای اکساید د ریسپایریشن نه جوړیږي که نه، نو هغه به دی تا ته راکوي. نو د شپې چې کله د ونې لاندې څملي نو انسان بیا سهار چې راپاڅي نو انسان ډېر ستړی ستړی ناجوړه کیږي. دا څه وجې نه چې اکسیجن انسان ته کم شي، کاربن ډای اکساید سیوا شي. In plant, the gaseous exchange between the body and the environment occur through د سرفیس. په بوټي کې چې کوم ګیسیس ایکسچینج دی هغه د څه په ذریعه کیږي؟ د سرفیس په ذریعه. موږ کې ګیسیس ایکسچینج د لنګ په ذریعه وکنه، بوټي کې د سرفیس په ذریعه. د اوټر سرفیس اف روټ، د روټس چې کوم اوټر سرفیس دی د هغې په ذریعه ریسپایریشن کیږي، سټیم په ذریعه، د لیوز په ذریعه. او په دې چې کوم لپاسه سیلز دي هغې یو لیر جوړ کړی دی، هغې ته وایي اپیډرمس. نو هغه اپیډرمل لیر چې کوم دی د هغې په ذریعه باندې ډیفیوژن کیږي د ګیسز، او کاربن ډای اکساید بهر ته وځي او اکسیجن دنده ځي، یا اکسیجن چې دی هغه بهر ته راوځي او کاربن ډای اکساید چې دی
هغه هم دنده بوزي. لکه کله ریسپایریشن د ورځې چې دی نو مختلف به یو د شپې به مختلف وي. د ورځې د شپې دا خبره من تاسو ته وکړې چې ریسپایریشن به په کوم طریقه باندې. نو دا بیا د اپیډرمس لیر په ذریعه باندې کوي. This layer allow the exchange of gases between the inner cell and the environment. د environment او د cells په منځ کې دا gaseous exchange کوي دا اپیډرمس. At some part a thick cuticle is present over the epidermis. It also allows the gaseous exchange of gases. بعضې ټایم داسې چې اپیډرمس باندې تک کیوټیکل لري د ویکس یو لري، نو هغه لیر چې دی هغه هم بس اکسیجن چې دی د کارب ګیسیس ایکسچینج چې دی هغه کوي، هغې کې ته دونې مسله غټه نه راولي. In leaves and young stem, the epidermis has small pores called stomata. په لیوز باندې او په ینګ سټیمز مطلب نوی بوټی موږ ولګو تک شین بوټی دی نری، نو په هغې له پاسه څه د اپیډرمس باندې نري نري سوري هغې ته وایي سټومیټا. دا سټومیټا څه کوي؟ دا کولاویږي او بندیږي. چې کله بوټي ته په خپله د اکسیجن ضرورت وي نو دا بند شي، دا اکسیجن بار ته نه ورکوي، او کله چې بوټي ته د اکسیجن ضرورت نه دا کولاو شي او اکسیجن بار ورکوي، یا بوټي د کاربن ډای اکساید ضرورت دی دا کولاو شي او کاربن ډای اکساید بوټي ته پدې نه، نو ګیسیس ایکسچینج چې دی بیا د سټومیټا په ذریعه کیږي. In these parts the air move in and out through the stomata. او په دې زونه کې دا کوم ینګ سټیم چې او لیوز په دې کې د سټومیټا په ذریعه باندې دا ایر چې دی دنده دي او بهر ته ځي. Inside the body gaseous exchange occur between the cell and د ایر. د سیل او د ایر په منځ کې بیا دنده چې دی ایکسچینج کیږي، د ایر نه هغه اکسیجن واخلي یا کاربن ډای اکساید والی څه چې مي که نه هغه سیل ته دنده ورکوي او د سیل نه یې بهر ته راوباسي. In wood stem the entire surface is covered by bark. او چې کوم غټې ونې د هغې له پاسه سټیم په څه باندې هغې هغه خړ خړ دغه چې لرګی شانتې کلک هغه د بارک له پاسه کور کړی، خو دا بارک چې دی دا ګیسیس ایکسچینج نه پرېږدي. په دې کې بیا خپل یو زونه هغه نري نري زونه یې ته وایي لینټیکلز. تاسو دې تصویر کې وګورئ دا دي لینټیکلز. په بوټو به تاسو اکثر داسې کتلي داسې سپین سپین چاپونه شانتي او داسې نري نري غوندې کټ کټ شانتي، دې ته وایي لینټیکل. نو د دې لینټیکل په ذریعه باندې بیا ګیسیس ایکسچینج کېږي په غټو ونو کې، د پاڼو په ذریعه هم کېږي. Recalling, transpiration is loss of water from plant surface in the form of vapors. که transpiration تپوس وکړو کې نو transpiration څه ته وایي؟ چې کله د اوبو لاس کېږي د بوټي نه د بوټي د سرفیس نه د ویپرز په شکل کې، دې ته وایي transpiration. تاسو سهار کې راپاسئ بوټی وګورئ، بوټي په پاڼه باندې به له پاسه نرۍ نرۍ قطرې وي د اوبو، نو هغه څه دی د transpiration په ذریعه باندې کېږي. دا چې دی دا یو پاڼه ده، د پاڼې دغه یې اخیستی دی، پکې ته مایکروسکوپیکلي تاسو ته ښایي چې پاڼه کې دا اولنی لیر چې دا کیوټیکلز دي، بیا میزوفیل سیلز دي، اینه لاندې چې دی دا ګورئ دا پکې سټومیټا شو، دې کې ایر انټریز کېږي، مطلب دا پورز دي. نن زمونږ او ګیسیس ایکسچینج په پلانټ کې، نو پلانټ کې ګیسیس ایکسچینج څنګه کېږي؟ مین زمونږ دغه خبره څه شوه نن چې کله ورځي نو د ورځې به بوټي کې ریسپایریشن رواني، د شپې به هم، نو په ریسپایریشن کې څه پروډیوس کېږي؟ کاربن ډای اکساید. د ورځې چې کوم دا کاربن ډای اکساید ریلیز کېږي دا به بوټی بهر نه ورکوي، دا به د خپل فوټوسنتیسس دپاره استعمالوي. خو چې بیا د شپې کوم پروسس شروع شي نو د شپې خو بیا فوټوسنتیسس نه وي که نه، نو د شپې به څه شي؟ د شپې به وي صرف ریسپایریشن. نو د شپې چې فوټوسنتیسس نشته صرف ریسپایریشن دی، نو ریسپایریشن کې کاربن ډای اکساید چې پروډیوس شي هغه انوایرمنټ ته ورکړي، او د انوایرمنټ نه به اکسیجن دا اخلي، ځکه چې اکسیجن خو دې کې نه جوړېږي که نه، فوټوسنتیسس نشته نو اکسیجن نه جوړېږي، نو دا به د انوایرمنټ نه اکسیجن اخلي خپل د استعمال لپاره د ریسپایریشن لپاره. دا نن زمونږ ټاپک و ګیسیس ایکسچینج ان پلانټ. بیا به مونږ یو ګیسیس ایکسچینج ان هیومن، په هیومن کې به پوره چې کوم پاتوی ده نوز پیرنګس لیرنګس ټریکیا دا چې دی دا مونږ په نیکسټ ټاپک کې ویو. نن زمونږ ټاپک پوره شو، چاته سم مسئله تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. تھینک یو فار واچینګ، سټی ټیون فار د نیکسټ لیکچر.